افغانستان د آیرلند نه په ټیسټ میچ کې شکست خوړو. جی آیرلند ته دا میچ په شپږو وکټو باندې ګټلې ده. که تاسو له سایډ له دا سکور کارډ وګورئ په دې کې نو افغانستان په لومړني اننګس کې 155 رنزونه کړی دي چې آیرلند ورپسې په لومړني اننګس کې 233 رنزونه وکړل. بیا افغانستان په سیکنډ اننګس کې 233 رنزونه کړی دي چې دې کې سه لیډ هم د آیرلند په افغانستان باندې وروړېدلې. آیرلند لا 111 رنز پکارو چې هغه آیرلند په څلورو وکټو باندې پوره کړل اور دا میچ د افغانستان نو ګټلو. جی آیرلند دا میچ پک کال پس ټیسټ میچ ګټلو. جی شپک کال پس آیرلند ټیسټ میچ ګټلو هغه هم د افغانستان نه. کله افغانستان په سیکنډ اننګز مون خبرو کو د دې الریډي نیم سکور کارت پرون تاسو سره ما شریک کړو. ګورباس په 46 اوټ شوه دي. شاهیدی په 55 رنزونو د دوه نه پس بیا چا خبره بیٹنګ نه کړی. جی ناصر جمال دوه رنزونه, کریم جنت دیارلس, ضیاء الرحمن دیارلس, نویز ددران 25, نجات مسعود 0, ظاهر خان 4. کدا آیرلند بالینګ مونږ وګورو نو مارک اډایر درې وکټې ایستلې دي, درې پکې میکارتی ایستلې دي, یو وکټ پکې تیوین ایستلې ده او درې وکټې پکې کراج یانګ ایستلې دي. اوس کدا آیرلند بیټنګ تمو راشو په سیکنډ اننګز کې نو آیرلند په سلورو وکټو باندې دا رنز پوره کړی دي. مور 0 باندې اوټ شوه دي. بال بیرین اته 50 رنزونه کړی دي چې ناټ اوټ پاتې شوه دي. کارټس په 0 اوټ شوه دي. هری ټیکټر په 2 رنز باندې اوټ شوه دي. سټرلینګ پکې 15 رنزونه, لورکین ټاکر پکې 20 رنزونه کړی دي. جی اوس که کا تمون وګورو نو نجات مسعود یو وکټ ایستلې ده, دوه پکې نویر زدران ایستلې دي او یو وکټ پکې ضیاء الرحمن ایستلې ده. درې دیش رنزونه ضیاء الرحمن ورکړي, یو دیش رنز نویر زدران په دوه وکټو ورکړي دي, 20 رنزونه نجات مسعود په یو وکټ باندې ورکړي دي. دا ټیسټ میچ کوم دی افغانستان بایلو او آیرلند شپږ کاله پس ټیسټ میچ وګټلو او هم د افغانستان نه. د افغانستان کرکټ فینز به په دې شکست باندې ډېر زیات خفه وي او خفه کېدل ځکه په کار دي چې افغانستان لا زیات سکور کول په کارو, ځکه دا وکټ چې کوم واده دومره د دوبۍ پیچو مطلب بیټنګ پکې کېدو دا نه چې د آسټرالیا او د انګلینډ پیچو, د آسټرالیا او د انګلینډ وکټ و سکور پې نه کېدو. نو افغانستان ټیسټ چې کوم سکواډ دی دې کې ښه کلاډیان راتلل په کار دي چې لانګ ټایم د پاره په وکټ باندې سټی کولی شي او زیات رنزونه کولی شي. جی نو دا مکمل چې کوم میچ د هغې سکور کارډو د ویډیو کتلو زیاته مننه. جی وسلام.